اقا لیکچر دی 15 نمبر ٹھیک ده او د هغې چې پرون موږ څو سوال ویستي وو 3 باقي څلور پاتې شو که 4.67 نن چې دی 4 نمبر سوال چې دی کالکولیټ د فریکوینسي period and frequency of propeller on a plane if it completes a 250 cycle in 0.5 second تاسو ته څه معلوم کړئ ټایم پیریډ او فریکوینسي معلوم کړئ چې دې 250 سایکل په څو ټایم کې پوره کوي 5 سیکنډ کې خبره باندې پوه شوئ نو لومړنی کار به تاسو ته وکړئ فریکوینسي به معلوم کړئ ځکه چې ډایرکټ ټایم پیریډ د دې نه معلوم ځکه چې موږ سره ګیون ډیټا ده ان د څه برابر دی ان برابر دی د 250 سایکل ټیک شو نمبر اف سایکلز دی په څونه ټایم کې د عام ټایم پیریډ نه دی ټیک ده که 5 سیکنډ ए नंबर ونه راځم سره فریکوینسي ده فریکوینسي برابري نمبر اف سایکل ان ټایم ټیک شو نو دا بشي 250 تقسیمی 5 نو دا 5 5 25 5 5 25 اف موږ سره را 50 او سره سره لګوي هارتز اوس ټایم پیریډ معلوم کړئ ټایم پیریډ موږ سره برابري د 1 اوور فریکوینسي دا شو موږ سره 1 اوور 50 ګوره 1 په 50 ډیوایډ کړو موږ څه پوینټ شو دلته بل زیرو راغلی دلته دا راشي نو 5 او 20 ځکه دغه راځي نو دا موږ سره څه شو 0.02 0 او دا څه راشي سیکنډ دا څو نمبر سوالو 4 نمبر صحیح شو خاص پوینټ نمبر سوال ته ګوره واټر ویوز with wavelength 2.5 meter produced in ripple tank travel at a speed of 3.80 meter per second. What is the frequency of straight vibrator that produces them? تاسو په ripple tank کې یو water waves produce کړي چې دا wavelength دومره دی او په 3.80 meter per second speed سره روان دی ټیک شو اوس دا ویو شي د ripple tank کې produce شي دا یو straight vibrator produce کړي د دې فریکوینسي مو سمان وکای پوینټ نمبر کې موږ سره ګیون ډیټا شیدا ویولن تر کړل هم په لیمډا ځای وکړ هغه سره 2.8 میټر ټیک شو دویم تاسو دا کړل وی سپیډ یې راکړل هغه سره 3.80 میټر پر سیکنډ تاسو څه سمان وکای فریکوینسي د دې کې تاسو لري چې یوزینګ یونیورسل wave equation using universal wave equation universal wave equation مطلب دا واسه وی د څه برابرۍ د اف او لامدا نو موږ خو څه معلومه وسره کې فریکوینسي معلومه کړه نو دا لامدا پوری تقسیم ته لاړ شي ډیویژن ته لاړ شي نو وی اور لامدا اف د څه برابر شو وی موږ څه برابر دی 3.80 لامدا د څه برابر دی شاباش لامدا د برابر دی 2.8 اوس به تاسو کوئ شاباش تاسو وکړئ چې 3.80 به ډیوایډ کړئ په 2.8 باندې د دې نو تاسو انسر راشي تاسو ګورئ انسر کتاب کې انسر سره راځي ګورئ دا دی کنه 1.3 پاخلا لونه انسر دا تقریبا چې تاسو راوند اپ کړئ نو سره شي 1.4 او سره به یونټ سو لګوي سو لګوي ټیک شو نیکسٹ سوال ته ګورئ نیکسٹ سوال چې هغه د موږ سره پوینټ نمبر او شو کنه 6 نمبر سوال 6 نمبر 6 نمبر سوال تاسو ګورئ 6 نمبر سوال د موږ سره छह नंबर सवाल की तस्त हुई कि the distance between successive crust in the series of water wave is 4 meter and the crust travel 9 meter in 4.5 second. What is the frequency of wave? تاسو ته د دوه successive crust په منځ کې فاصله شي دا غره کړل او دا crust چې د مخې ته روان دی هغه څنګه روان دی په 4.5 سیکنډ کې دونه فاصله کور کوي 9 میټر تاسو ته واټ از د فریکوینسي اف یو نو تاسو ته پته ده د دوه سکسیسیو یا د کانزیکټیو کراس یا ټرف په منځ کې ډیسټنس ته لري ویو لینث
गिवन डेटा ته ګوره لیمډا تاسو لا کړل لیمډا را کړل 4 میټر سره کړل 4 میټر خبره پوه شوي بل تاسو را کړل دلته اهم خبره چې ټایم لا کړل دا کوم ټایم دی چې په کوم ټایم کې دا کرش شي ټریولینګ کې مخې ته روان او بل را کړل ډیسټنس دا کرش دی په 2 سکند کې څونه ډیسټنس کور کوي 9 میټر ډیسټنس کور کوي نو تاسو معلوم کړئ frequency تاسو څه معلوم کړئ بیا یونیورسل ویو اکویشن مطابق v برابر دی د f لیمډا f برابر دی د v اوور لیمډا اوس مسله دلته سره مسله دا ده چې ډیره ولوم ورکه وانځه کې موږ سره v نشته سنشتي نو تاسو په توګه کې چې سنس v د څه برابر شاباش v برابر د ډیسټنس ډیوایډډ بای ټایم نو ډیسټنس خدا اصل کې دا کرست مخې ته پروپاګیشن کیږي ټریولینګ کیږي نو دا څونه ډیسټنس کور کوي 9 میټر په څونه ټایم کې 4.5 کې نو تاسو شکل 9 په 4.5 باندې ډیوایډ کړئ نو مخال د انرژي 2 4.5 د انرژي 2 نو سپیډ د څه شو 2 میټر پر سیکنډ او وڅوري کوي پټ اینا 1 نمبر کې بعد پټ کوي 1 نمبر نو موږ سوري کو چې f برابر شو v برابر دی د 2 او t برابر دی موږ سره دا لیمډا برابر دی موږ سره د 4 نو f برابر شو 1/2 1 برابر شو د 0.5 هرتز سمره 0.5 هرتز ٹھیک شو 7 نمبر سوال ته ګورئ چې ا سټیشن دی خو ګورو ته ا سټیشن broadcast an AM radio whose frequency is 12 ضربی 10⁻³ هرتز یا 10⁻³ په ځای باندې تاسو کیلو لګاو شو 12 کیلو هرتز and FM radio wave whose frequency is 91.9 ضربی 10⁻⁶ هرتز 10⁻⁶ په ځای باندې میگا هرتز هم لګول شي تاسو ته غواړي سو find the distance between adjacent crust in each case تاسو ته وی adjacent crust consecutive crust successive crust دا درې وو مطلب اصل کې تاسو نه دی ویو کې کوم هغه دغه جوړیږي څه وته ویولنت هغه ویولنت معلومول وایي سم معلومول وایي نو دوه کیسز بدلته مګر ایم د پر وجودای اف ام د پر با جدال خبرونه سپوږ شوي نو په دې کې ګیون ډیټا ته ګورئ لون موږ سره اے ام دی frequency of AM AM چې دی هغه موږ راکړلې 12 ضرب 10⁻³ هرتز خبره پوه شوي اوس دلته به ځان سره یو خبره یاد وساتئ د دې ټرانسمیشن چې دی هغه کیږي تھرو اوس په دې سپیډ به تاسو څنګه والای اوس د دې ټرانسمیشن چې کیږي خو ساوند دی نو دا ساوند په بای ایر د پروپاګیشن کیږي ټریولینګ کیږي نو د سپیډ په ایر کې سیم سره هغه کانسټنټ دی هغه تقریبا 340 میټر پر سیکنډ اور پسې چپټر کې تاسو سپیډ اف ساوند وایي ټیک شو اوس تاسو دلته څه غواړي تاسو نه غواړي چې د اے ام شکوم ویولنت هغه معلوم کړئ ټیک ده دغه شانته کې دا ډیټا اوس د سیمولیټ د فریکوئنسي فار بل سره اف ام چې دی هغه موږ سره کړلې 91.9 ضرب 10⁻⁶ هرتز او سپیډ به د دوړو لپاره صحیح شاباش کانسټنټ 340 بدای او تاسو څه معلوم کړئ لیمډا فار اف ام معلوم کړئ نو د دې سولوشن د ګوره بای یونیورسل ویو اکویشن وی دیګه وی په ځای د دې پر سوري کما وی ا ام is equal to د څو برابر شي v is equal to f lambda کنه دا څه شي f a m multiplied by lambda a نو lambda a m موږ سره برابر شي v a m divided by f a m نو lambda موږ سره برابر شي lambda a m موږ سره برابر شي دا موږ سره برابر دي 340 څه برابر دی 340 divided by FM دا دې موږ سره 12 ضرب 10⁻³ نو لیمډا موږ سره برابر شو 340 برابرای او په 12 پای ډیوایډ کړئ 340 divided by
12,300 نو د دې نه بس تاسو انسر راشي ګورئ تاسو د دې نه انسر راځي که نه دې خو خط ته توجه ته ګورئ دا 3 دی که د دې مطابق کو دا دی که 4 ختم 6 ختم 8 ختم 3 ختم 2 ختم 4 ختم 6 د دې نه راغی اشاریه 7 د دې ډول ضربي 10 raised to the power minus په دې په خبره پوه شوئ د دې نه بعد اوس کوئ د دې نه بعد به موږ سره څه شي زه دا پاور ختموم څه ختمومه دا پاور ختم نو اشاریه څو انچ دې خورولم 2 انچ دې خورم خبره نه پوه شوئ دا چې زه دلته راولم دا به څه شي 276 به شي نو دې سره به 3 جمع شي که نو ماینس 3 او پلس 3 سره راځي 0 10 raised to the power 0 سره راځي 1 نشي پسې کې ضرب ورکوئ هغه انسټي واپس راځي دا شو موږ سره د اے ام لپاره ویولنت د سره لپاره اے ام لپاره خو دلته غلطي دا وشوه که سپیډ اف ساوند چې دلته چې دی سپیډ اف ساوند دلته موږ څه وکړو بای ایر بنالو دا موږ الو که د دې اصل کې الکترومګنیټک ویوز دي دلته کوم جوړېږي الکترومګنیټک ویوز جوړېږي نو چې الکترومګنیټک ویوز جوړېږي د هغې سپیډ موږ سره څه په ایر کې 3 multiplied by 10 raised to the power 8 میټر پر سیکنډ خبره باندې پوه شوئ نو دا موږ سره څه شي دلته دا یو مو اف ام دپاره موږ دا دی 3 ضرب 10 raised to the power 8 میټر پر سیکنډ نو د دې ویلیوز اوس بدل کړئ دا به څه شي موږ سره دا شو 3 multiplied by 10 raised to the power 8 نو د دې ځینې به دا والی دا یو دا ویلیو ټوټل کټ کړئ دا به شي 3 به ډیوایډ کړئ په څه باندې 3 به ډیوایډ کړئ په 12 30 باندې نو د دې نه ستاسو انسر راځي تقریبا دا شو که اشاریه 00 خبره نه پوه شوئ اشاریه 00 د دې ځینو ګورئ دا څه شو اشاریه 00 او 244 نو ګورئ راوند اف او لاندې 3 دی بره 10 راوځي چې ضرب 10 raised to the power 8 minus 3 خبره پوه شوئ د دې نه بعد اسکو د دې نه بعد به داسې شي چې تاسو به ولګوئ چې لیمډا اے ام چې څه برابر شي دا اشاریه ما راویسته دلته نو څو انچو مې د خوا راویستی 244 اشاریه خو ته خو دلته ضرورت نه که 1 2 ټیک شو 3 4 5 نو دا خو 10 raised to the power 5 دی که 8 دی که نه 8 minus 3 سره راځي 5 نو minus 5 سره جمع کوئ نو څه شو 0 which is equal to 10 raised to the power 0 is equal to 1 1 لپسې کې ضرب ورکوئ جواب تی ورکوئ اوس د دې دویم پارټ ته ګوره دا لږ ګنده شو دویم پارټ به انشاءالله څه پاره شي دویم پارټ ته ګوره دویم پارټ کې اوس زه د څه ویولنت معلومومه د ایم دپاره موږ معلوم کړه پی هم دپاره معلومومه نو د دې لپاره به اوس ګوره ورته تاسو به دلته څه ولیکئ چې وي اف ام برابر وي د اف ام ضربي لیمډا اف ام نو لیمډا اف ام به څه برابر شي the VFM divided by so FM نو lambda FM برابر شو lambda موږ سره lambda FM د سپیډ دی کنه د دې لپاره سپیډ سي شاباش 3 multiplied by 10 raised to the power 8 meter per second او د دې لپاره موږ سره فریکوئنسي سره 91.9 ضرب 10 raised to the power 6 اوس به تاسو وکړئ چې دلته ولیکئ چې 3 divided by 91.9 91.9 نو د دې نه موږ سره انسر سره شي د دې نه به راشي موږ سره اف ام به موږ سره راشي د خو ګورئ دا 8 دی که نه ټیک شو دا هم 8 شو دا 2 شو دا 4 شو دا 4 شو دا 6 شو دا څه شو 3 شو دا موږ سره شو اشاریه 0 3 او 3 برابر سره شي ضرب 10 raised to the power 8 minus 6 نو اوس دا 10 raised to the power 2 د اصل کې راځي دا زه ختموم دا وس شي شاباش 3 څه پکار دی دا 2 دی که اشاریه کوم ځای کې پکار ده شاباش یو انسه شي دی نه راشه دا موږ سره راځي که نه دا موږ راوند اف کړی دلته اشاریه 0 326 ضرب دا راغی د دې نه سره راغی
اشاریه 0326 ضرب 10 to the power 2 ټیک شو. اوس چې دا پاور زه ختموم دا زه چېرته راولم شاباش 3.3 دوه انسي خو کوله 3.26 نو دوه انسي خو راغله دا ودی نه بدول لري ټیک شو. موږ سره لیمډا اف ام د څه برابر راغی 3.26 ضرب 10 to the power 0 نو لیمډا اف ام سره سره راغی 3.26 او ضربي 1 نو لاست آنسر موږ سره شي اف ام برابر شي 3.26 میټر. دا شو موږ سره نه چې څونه ام سی کیوز هغه څه شو ختم شو لونه یونټ څه شو ختم کمپلیټ شو ان شاء الله سبا به نه شروع وکړه.